بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې به موږ د فزیکل کوانټیټیز په باره کې خبرې کوو. Those quantities that can be measured are called physical quantities. هر هغه quantities چې کم موږ ناپ کولی شو یعنې پیمایشي کولی شو نو هغه قسمه quantities د physical quantities ویلی شي. In physics we need quantities to be measured. په physics کې موږ ته ضرورت راځي چې موږ څه quantities ناپ کو. Certain quantities can be measured simply by assigning a value in a unit with it. ځینې quantities چې دي هغه ناپ کېږي په ساده طریقه سره چې موږ یو ویلیو والو او د هغې سره یو یونټ ولګوو. لکه مثال په طور موږ ته څوک ووایي چې چیني راوړه 2 کیلوګرامه د دوکان نه، نو د دې د کمپلیټ موږ له د پیغام راکولو لپاره څه ضروري دی؟ 2 خبرې ضروري چې 2 کیجي یعنی 2 کیلو چینی راوړه. نو دا 2 چې پکې دا نمبر دی او دا کیجي پکې یونټ دی، نو بس دا کمپلیټلی سپیسیفای شوه چې موږ له څومره چینی پکار ده. while in other quantities need this always as well as need a direction for its complete specification. نو په نور داسې کوانټیټیز هم په فزیکس کې شته چې په هغې کې دا هم پکاري لکه یونټ او نمبر، خو د دې نه علاوه د دې د کمپلیټ سپیسیفیکیشن دپاره د دې دپاره ډایرکشن هم ضروري. if you have ever given direction such as go 5 blocks down the street and then hang a left. خو تا چېرته چاته لار ښولي په داسې طریقې سره چې لاړ شه 5 بلاکونه مخکې په دې لاره باندې یعنې 5 دوکانونه مخکې لاړ شه and then hang a left او بیا ګس طرف ته ورتاو شه او بس په دغه لاره باندې سیده بیا ځه. نو دا ورته تا چلو کو تا ورته 5 بلاکس وښو مقدار دې ورته وښو چې 5 دوکانونه مخکې لاړ شه، نو تا ورته تعداد هم وښو یونټ ورته هم وښو یو بلاک چې دی یو یونټ دی او بیا دې ورته ډایرکشن هم وښو چې د هغې نه پس چې دی نو بیا ګس طرف ته تاو شه. نو دا یو ویکټر کوانټیټي شوه. you have used these languages of vector. دلته په دې مثال کې ته چې چاته لار ښې نو دا په دې کې ته څه استعمالی؟ دا ته ویکټر کوانټیټي استعمالی. so physical quantities are classified to 2 categories. نو دغه شانتې physical quantities موږ تقسیمولی شو دو درجه بندیانو ته، 2 ګروپونو ته. نمبر 1 scalar quantities needs a number and a unit. د scalar quantity د complete specification دپاره یو نمبر پکاري او یونټ پکې پکاري. نمبر 2 vector quantities need a number plus unit plus direction. په دې کې خو یو نمبر هم پکاري او یونټ ورسره هم پکاري خو ډایرکشن هم پکاري د دې د کمپلیټ سپیسیفیکیشن دپاره. نو مخکې ځو په لیکچر باندې مخکې. ویکټرز definition. A vector quantity is a physical quantity that needs a magnitude and a direction for its complete specification. vector quantity داسې قسمه physical quantity ته وایي چې د هغې دپاره د magnitude یعنې د مقدار and a direction او د ډایرکشن هم ضرورتي پر اټس کمپلیټ سپیسیفیکیشن چې په دې باندې ته یو کس پوره پوهه کول غواړي. سم ایگزامپلز آر څه مثالونه دا دي د ویکټر کوانټیټیز. ډسپلیسمنټ دا د شارټیسټ ډسټنس بټوین 2 پوینټ ډسپلیسمنټ وایي. ویلاسیټي چې دا د تیر سپیډ دی لکه رفتار دی او د هغې سره ډایرکشن یې ته ویلاسیټي وایي. اکسیلریشن دی او فورس دی او ویټ دی، دا تمام کوانټیټیز چې دي نو دا څه دي؟ ویکټر کوانټیټیز دي. د سمپلسټ ویکټر کوانټیټي از ډسپلیسمنټ. د ټولو نه ساده ویکټر کوانټیټي چې دا هغه ډسپلیسمنټ ته or change of position یا دې ته د پوزیشن چینج هم وایي چې د یو ځای نه بل ځای ته تلو ته وایي. ډسپلیسمنټ a vector that represent a displacement is called reasonably a displacement vector. هر هغه ویکټر چې هغه د دې ډسپلیسمنټ د ډایرکشن موږ ته ښایي نو هغې ته موږ ډسپلیسمنټ ویکټر ویلی شو وایو. فګر تاسو د لاندې تصویر ته وګورئ نو په دې کې د A B پوینټ نه یو کس تللی د A نه B طرف ته د ده په 3 لارو باندې تللی. یو خو دا شنه کومه لیکه چې دا ګرین چې ده نو په دغې باندې دی تللی، بل دا اوږده
کروڑ دا کاغذ سره لیکه چې دا په دغې باندې یو پیرې تللی نو دا لارې دغه ده نو دا ډسټنس دی صحیح ده چې د دې دغه دوه لارې چې دي خو دا سیده یو ایرو چې تللی د A نه B په منځ کې نو دا ډسپلیسمنټ دی نو ډسپلیسمنټ څه ته وایي د شارټست ډسټنس بټوین ټو پوینټ د دوو پوینټونو په منځ کې د ټول نه لنډه لاره او دا نورې دوه چې دي دا ډسټنس دي د ډسټنس څه ته وایي د اکچوال پات ټیکن بای ا باډي هغه اکچوال لاره چې په کوم باندې یو باډي تلي د یو پوینټ نه د اوريجن نه ټارګټ طرف ته no all the three paths connecting the 2 points correspond to the same displacement vector دا تمام درې وکټر چې دي نو دا دوه پوینټونه چې دي هغه کنیکټ کوي it usually represented by a letter with an arrow on its head vector چې دی عام طور منګ ریپرزینټ کو په یو لیټر سیمبل باندې په A B نواله زړه پورې په دې الفابېټس باندې او په دې باندې لپاره ایرو یا ایرو هډ یا په تیر نشانی یا صرف د تیر نشانه غټو په یی به ویکټر هاو its own algebra ویکټر چې د دې خپل جدا الجبرا دا په عام الجبرا باندې کار نه کوي in vector لکه په ویکټر کې 1 + 1 may or may not is equal to 3 په ویکټر کې 1 جمع 2 چې دا ضروري نه ده چې دا د 3 برابر ځکه چې دې کې ډایرکشني نو دا دوه چې جمع کې نو دا به انګل ډیفاین کوي نو کو دوه به سیده لاین کې نو به 3 برابر راځي خو د یو بل سره انګل او هغه د 9 د بریا به کم وي د 3 نه به راځي بیا کم راځي نو په ویکټر کې په ډایرکشن باندې ډیفاین کوي نو دا په عام الجبرا باندې کېږي د دې خپل الجبرا د ویکټر ایډیشن چې دی هغه بیا موږ به مخکې وایو په هډ ټو ټیل رول باندې به کېږي یا په کمپوننټ ریزولوشن باندې به کېږي نو دغه دوه ټاپکونه بیا موږ د ویکټر د الجبرا چې ده دا به مخکې وایو نو موږ ویکټر کنټینیو کوو د ډسپلیسمنټ ویکټر ټیل اس نثینګ اباوټ د اکچوال پاث دیټ د پارټیکل ټیکس ډسپلیسمنټ ویکټر موږ ته د هغه لار چې په کم باندې دا باډي په حقیقت کې تلي هغه نه ښایي ان فیګر فار ایگزامپل په تصویر کې تاسو وګورئ د لاندې کوم تصویر چې ورکړی شوی دی فار ایگزامپل all the three paths connecting point A and B correspond to the same displacement vector چې دا درې وړه لارې چې دي دا سیم ډسپلیسمنټ ویکټر ته دی په هغې باندې شروع شو دی او په هغې باندې ختم شو دی ډسپلیسمنټ ویکټر ریپرزینټ اونلی د اوورآل افیکټ اف د موشن ډسپلیسمنټ ویکټر دا کاري چې موږ ته اوورآل افیکټ ښیي چې لکه مطلب ټوټل څه کار شو دی د دې ځای نه دغه ځای ته لار کور شو ده خو دا موږ ته نه وایي چې په کوم لار باندې دا ابجکټ تللی دی د A نه B پوینټ ته خو موږ ته صرف څه وایي چې دومره فاصله کور شو ده لکه مثال په طور موږ د دې ځای نه د پېښور نه فرض کړه کراچۍ ته ځو نو دا روډ چې دی دا خو کراس تللی د پېښور نه د کراچۍ پورې نو کوږ تللی که نه که څه ځای کې ګیر شوی دی څه ځای کې نو دا چې دا اصل کې څه دی دا زموږ مجبوري ده چې موږ په دې روډ باندې ځو خو که موږ د دې په منځ کې ډسپلیسمنټ الو چې د پېښور او د کراچۍ په منځ کې ډسپلیسمنټ څو ده نو که د مثال په طور هغه د 1400 کیلومتر په روډ باندې نو په هوا باندې به دا ډېره زیاته کمه وي چې لکه په جاز کې ته سیده د دې ځای نه په هلیکاپټر کې ځې د پېښور نه ډایرکټ اوچت شي او سیده کراچۍ طرف ته روان شي نو دغه 1400 کیلومتر به په هوا کې بیا سیده ډېره زیاته کمه راځي هغه به تقریبا دغه 600 د 800 یا داسې به راځي تقریبا هسې اندازتن وایم نو دغه ډسپلیسمنټ دی خو کوم چې په روډ باندې ګاډی ځي نو د ډسټنس باندې ځي نو موږ به اوس دلته کلیرنس وکړو د ډسټنس او د ډسپلیسمنټ ډسپلیسمنټ د شارټست ډسټنس بټوین ټو پوینټ د دوو پوینټونو په منځ کې د ټول نه لنډې لارې ته چې کومه پاسبل د ټول نه لنډه لارې ته یعنې نیغه لاره چې ده د ډسپلیسمنټ وایي SI یونټ سیسټم انټرنیشنل کې د دې یونټ چې دی د ډسپلیسمنټ هغه میټر دی اټس ا ویکټر کوانټیټي needs direction for complete specification displacement چې دا ویکټر کوانټیټي ده نو د دې لپاره د کمپلیټ سپیسیفیکیشن لپاره به ډایرکشن ضروري موږ به وایو چې 2 کیلومتر او بیا څو نار طرف ته د سینه مطلب ډایرکشن به سره شو کو ډسټنس د اکچوال پارت ټیکن بای د باډي ان موشن از کالډ ډسټنس هغه لاره چې هغه یو باډي په خپل حرکت کې
حقیقي طور کور کړي حقیقي طور په کومه لار تللی نو هغه لارې ته د هغې اوږدوالي ته بیا څه نوموي ډسټنس اټ از a scalar quantity دا scalar quantity ده او د دې اس آی یونټ هم میټر دی خو په دې کې موږ ته د ډایرکشن شو کولو ضرورت نه Scalar quantities. Those quantities that can be completely specified by its magnitude, a number and a unit. هر هغه کوانټیټیز چې هغه پوره واضح کیږي د هغې په مقدار سره مقدار یې څه یو نمبر او یونټ ورسره لګېدلی مثال په طور 2 کیلوګرام لکه تا څوک وایي چیني راوړه 2 کیلوګرامه نو دا خبره تا ته کلیر در ورسېده چې 2 کیلوګرامه داسې ته نه وایي چې 2 کیلوګرامه د نارت طرف نه راوړه یا 2 کیلوګرامه نارت طرف ته ویسه داسې نه وي خو صرف څه 2 کیلوګرام needs not a direction for its complete specification نو په دې کې د ډایرکشن ضرورت نه صحیح ده نو دا چې دی داسې قسمه کوانټیټیز ته بیا څه نوم وایي سکیلر کوانټیټیز اگزامپلز آر د سکیلر کوانټیټي مثالونه دا دي ډسټنس فاصله ماس وزن ټمپریچر درجه حرارت ټایم چې دی ان پرشر او پرشر دا او نور هم دغه شان ډېر شی سکیلر کوانټیټیز دي it follows ordinary algebra په دې کې عام الجبره استعمالیږي لکه 1 کیلوګرام پلس 2 کیلوګرام 1 کیلو چینی او 2 کیلو چینی دا چې جمع شي د دې نه 3 کیلو چینی راځي د دې د ډایرکشن او د سر ذکر نه دا په عام الجبره باندې جمع کیږي کوم چې مونږه د ایډیشن او د سره عادت یو د دې لپاره څه خاص الجبرې د ضرورت نشته خو د ویکټرز لپاره یو خاص الجبره ده هغه ضرورت ده نو هغه به مونږه په نیکسټ لیکچرز کې وایو head to tail rule او component resolution of vector یا addition of vector by components یا دغه شانتي نو ټاپکونه به بیا د ویکټر الجبره لپاره مونږه وایو د داسې قسمه ویډیوز دپاره زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او د بیل آیکان ووهئ